السلام علیکم ترام کتن کو ایس ایف زمین سر موجود تھے ہم تو ایس ایف ارجاد مشکور ہوں چھے میدان کے بٹاک تھے وخبر کو السلام علیکم ایس ایف ایلیکشن پر جنتی روان کی تاسو ایلیکشن دپارا مدے یعنی بیر مسئول ٹائم کے ساتھ دپارا سگنے سنو گو بیت جیس تاسو چھے قوم پہ وزر بیا استاسو انتخاب ہوتی بسم اللہ الرحمن الرحیم تم لوگ استاسو شکریہ دا اس بالا اصل کے ڈائریکشن کو مکمل سے بات دیکھو جماعت اسلامی کے الحمد للہ زموں کا ڈائریکشن اور غیر الیکشن کس پتہ لگے وہاں کا تقریباً چکا ہوا ڈیوٹی زموں کو استعمال ہونا بہت سکون کر دیا تو زموں کو سردرموں کی ستی سے ناراض کا ہوا ڈیوٹی زمن دار کا ڈیوٹی دموں سے تو ابھی ہم تو ان شاء اللہ نے اقدام یقین دے صدیق کو مخ کی بجوائے سے ہماری اعتماد کرنے دے ضلع ہو گیا ہم تو پاس آپ ایپی ایس ایف تاسو نا قوم بابای تعمیرات کا کم در کلے انہا دیر زیاد خدمات اس تاسو نا من ستاسو دفرین آو خدمات وارو چی تاسو پر قوم تا خدمات لگ با غیر انا واج ہوئے نو تسیدہ چی سنگ قوم تو قوان تی پانا تو قوان تو مانے پرو تو اور خودے زیاد مشکل کر بیا ہوتا دا اللہ شکر ادا چکل آمانگا دوزا تیرے کی حکومت کی شامل شو الیکشن کی سواج تو کامیاب شو پور میدان تا کنڈرا دو شکل پیشکاو کاغذ رڈونا او سکولونا او بده سوی ما چې دارو زمونږ ته په بده حالت سره مخامخ او الحمدلله دې کوشش وکړو موږ دا بلان پټو کلپاری چې کوم تمه نو د 50 کیلومتر تر من جوړیږي دا مو بیا چې دا مال کو تر من سم کې زش په دغه تش په کروڑ روپے اوس په لګي انور په روانې مار وای دا اوس په وړاندې باندې سي او دا شانت زمونږ ته تر من سره پټو سکولو کوو ورلوې نور دا اډی بیس کې ورته مخ شوی دي ضرور محمد کی سمانہ کی دا بائی پاس لایا سرے بائی پاس شامل دے جلو کو زیبا دے دے دغاو کو شرور خوش کو ضرور دے اور یوں خب راج کے زمان کا دا کنبر نوالا دا کنبر بڑے پورے دغا دے ضرور میں سکتا دے اور اور وڑا وڑا کو تب میں دشت اس کو لکو وڑا وڑا کو مرمو نام شروع دے تو اسے شکل کا تا خوشا دے نام سکنی ہوتا یہ زمان کو وقت کے من دا اٹس سکنا کو میدان کے دا بل پر ڈسٹرائب تا مشو دا سکنا مکتا ملاو شو آغا الحمدللہ میں دے بنتے گا لکی آغا جو شو ناغین علاوہ شل دو سکولونه دا ما نه نور روډ روډ باقي کالجونه تقریبا موجود دي چې یو په دلکانو کالج د امیر سټارټ اول د دې آغاز د ابتدا غیر سټاف غیر برتیان د ټول خپل لازم کوشش باندې وشو او اوس د مشاله خبره ده چې زموږ یو د جنګو کالج په ټول د امیر سیکشن فور من اخر له پورنه اخر نه ورځو ان شاء الله اوس په دې باندې دا پرایس ریویو کمیټه میټینګ راځي چې هغه به یو میټینګ په پوره کوشش دا کوي الحمدلله چې ټول څه دا په دې باندې کالج کې سپریشن چکم دفتر اجرا ہر محکم میں دفتر نہ تر قائم شو جوڑی کو والا اور اگر تک یہ خلق تو سہولت ہے دویم دا چے دا تعلیم پر میدان دے چکم کے میرے جدا ہم پورا کو اور سرا دا سکر دا ہو صفا انتظام اور دا بیشنے چکم کے میرے دا ہو دا مجھنے کو سلسلہ کی دا دا ہو دا کمی دو سکم آئی دا دا ہی پورا کو رشاہ دا زمان کو تجاہ رشاہ دا نادرہ آپ اس لکھتا خیر شکار دے بیسے بدی حوالے سر وسوئے نہ درائے بس کے اس کو بہت قسمتی دارہ کا ڈیر وقت ہم بدے بس اور مسیح ہو وہ بیا ہم دلہ فضل میں داخل ہوا کہ منظور شو بیا غیر پارا دغاو شو دا اپارٹمنٹ پارا اشتہار ہو شو بیا غیر پارا خلق لارا بلکہ انٹرویو ہو نہ اس نہ غیر خلق چکم خلق مرتشوے دا غیرہ آگو ٹریننگ دے جگہ چاہتا ٹریننگ دا پاری شو رائے شی تو سامانی را سیدرے مشیدر را سیدرے دا او پیل خلق بدا کریب کریب جائے کو بیٹنگ دیسو کو دفتر بھریسو نو پاری ما ایدن روز جدی میدان قوم پا کمبر کے مکم دا کہ بچار کو کم زیبو دے گئے خلا درے سرور دے دینا خبی سے پر موضوع زنگی نہیں نو انشاءاللہ چھ پر ہم باقی کی بنا بیس روڑا بسر بنا لکھا نا چھتا بیس میدان کے بٹاک دے اوکا فاؤنڈیشن کا دغکلے دے دا مقصد دا خریبانا نو مدد دے بل رمضان فوڈ پیکج زمان روان دے دے حوالی ستا سملاتانا مغارو ستا سو مشورم مغارو ان شاء اللہ چې زه خو تاسو ته دا خدمت پر شو کوم چې تاسو نو جوانان د ټوک انسانیت خدمت کوي موږ د مخ کې د خدمت په فاونډیشن په شکل کې او نو د مختلفو ډیری تنظیمونو په شکل کې خدمت کو خلکو د خپل وس مطابق چې څه باندې کېدای شي مریض په وړاندې او نو د علاج په سلسله کې او وو سندر د دیوارانو د پاره جوړې کړې دي مختلفو سوبو کې مختلفو ضرورتو طالب علم د دیوارانو مکسب کوي
ورسره د مو کفاله د مانګه کو نو دا ګټه ښکار دی چې څومره تام تاسو نه غواړي نو بده کار یې کړی په برابر سره سره شریک تاسو نه غواړم کو تاسو نه خوښ تاسو سره زایم کو او تاسو نه غواړم ان شاء الله یسه بخری کوشن کوم ته څه میسج ورکول غواړی تاسو یو میسج دې تاسو سره نو جوانانو ته زه خپل نو جوانانو ته دا پیغام ورکوم چې په دنیا کې ټول نو کې پتی شې شه نه وخت چې زما بچیو زما بشران د خپل وخت خیال وساتي د خپل وخت تقسیم کړي سسٹڈی لور کی سر لو بھی لور کی سر مطالعے لور کی سر پور خدمت لور کی سر قوم خدمت لور کی چٹور میں طرف بدل لڑنا شروع دے قوم ٹور اس طرح کی امیدوں نے زمین دیکھ کر زوانہ نظری دس زوانہ زمین سوا دار اور سیاست دان نام دے ڈاکٹر نام دے انجینئر نام دے اور عمل کو قرار نام دے نو مشرات اور مدد درخواست اس دخل وجود سر کی صحیح تربیت ہوگی اور زوانہ تو مدد خیر کی وقت ختم ہوگی دغی پر جائے گی قوم جس طرح سوال کو امیدوں نے چھپا ہوگی تو مدد سپورٹ ہوتا ہے ڈیرہ میرا مالک محترم